Hello everyone, welcome to Khancast. Zaim Suhail Azhar Khan. Then the Yobal, their senior siyasadan sara, come che the Pukhtunkhwa Milia Awami Party sara taluk leri, the Pukhtunkhwa Milia Awami Party General Secretary de, Markezi General Secretary, aw bia da se the Swat Qomi Jarge mashar hum de. Mukhtar Khan Yusuf Zain Anzam sara, po podcast ke mojood de. Mukhtar lala, the wakh rakur odi razat manana. Manana, please, at least. مثال څنګه چې تاسو په تعارف کې ماده وې کنه چې د پښتونخوا ملي پارټي مرکزی جنرال سیکرټري محمود خان وایي چې مختار خان یوسفزی د پښتونخوا ملي پارټي سره څه تعلق نشته دیش 15 دیش کال او د محمود خان سره سیاست وکړل او اوس یې د پارټي نو وستل دی سیس ته په کوم نظر ګورئ محمود سیاست نه د محمود خان لپاره کړی دی نه د بل چا لپاره کړی سیاست خپل ولسته پاره کړی پښتون ولسته پاره خپلو بېوزلو مطلب دا دی بې څوکه خلکو دپاره کړی دی پښتونخوا ملي پارټي ته دې یو ډېر بهترین پلیټفارم و محمود خان سره تقریبا زموږ د څلوېښتو څه له پاسه څلوېښتو کالو ملګرتیا ده خوږه ملګرتیا شوې ده ډېر ښه یادونه پکې هم دي ځاني طور د هم زما ډېر عزت کړی دی قدر یې کړی دی ما هم ډېر قدر کړی دی البته د محمود خان سره زموږ اختلاف چې دی دا د پارټۍ په آئین باندې د پارټۍ په منشور باندې پارټۍ په بیانیه او نظریاتو باندې راغلی او له هغې لویه وجه دا وه چې محمود خان مطلب دا دی چې د پارټۍ ادارې مفلوج ساتلې میټینګ یې نه کاو خاص کر مرکزی کمیټي یا قومي جرګه یا قومي کانګرس اوس موږ پایین کې دا دی چې درې کاله پس په قومي کانګرس کې زموږ د پارټۍ د جوړېدو درې دېرش کاله وشو درې دېرش کاله کې موږ یوولس کانګرس کول موږ څلور کړي دي دا اوس پنځم موږ غوښتی دی موږ به کم از کم شپږ نیمې شلې د مرکزي کمیټې میټینګونه کول موږ دا تېر اومه غونډه وکړه موږ چې راوغوښته ما چې راوغوښته دارنګه موږ به د قومي جرګې درې دېرش اجلاسونه کول په هغې کې که زه دا ووایم چې یو هم نه دی شوی ځکه دا دوه خو د راغوښتي وو دا خو د اکسټنشن دپاره یې راغوښتي وو هغه دغه معمول دغه نه و اجلاسونه نه وو نو چې ته د پارټۍ ادارې دغه کې ګوره مفلوجې کې پارټۍ به څنګه چلیږي اوس محمود خان په ملک کې آئین غواړي آئین داسې ونیسي وایي دا منئ که نه منئ نه خو ټیک ده چې ته چې پاکستان آئین منئ که نه منئ او زموږ او د نورو خلکو رشته د پاکستان آئین دی پارټۍ کې دننه هم د سیاسي کارکنانو د پارټۍ د رهبرۍ د پارټۍ د مختلفو ادارو ترمنځ د تړون رشته چې د آئینی چې د پارټۍ چیرمن آئین وایلیټ کوي بل دا خبره ده چې دا کومه خبره زمونږه د چې دا بیا ما وایسته حقیقت دا دی چې د ته تېر جون کې څلور ورځې زما د ده مجلسو شو د ده په کور کې د ځینو ملګرو باره کې وایي چې زه د دې سره پارټۍ نور نه کوم ما ته ویل ځان په څه دی ګناه څه دی لکه چې نه کې اوسره دی وایي چې یاره بس نه کوم سره نو مه دوه سره یې ته نه کوې څلور سره یې زه نه کوم نو بیا په دې خو نه کېږي چې زه یم زما سویل نه دی خوښ او بل سړی وایي چې زما دا ډاکټر نه دی خوښ په دې خو نه چلیږي پارټۍ کې خو یو چا که پرز کو یو غلط کار کړی هغه به بیانې یو چارج به لګې یو الزام به لګې هغه سړي ته به د سپیناوي موقعه ورکې نو ما ته وایي چې له دې یوازینۍ لار چې ده دا د پارټۍ مرکزي ادارې اداره وغواړه تا هلته الزامات ولګوه هغو ته موقعه ورکړه چې ځان سپیناوی وکړي که سپین نه شو زه به اولنی سړی یم چې ستا ملګرتیا به وکړم دا ورته ما هلته هم وي بیا یو اخباري بیان نه هغې د هغې جواب ما ورکړ بیا له هغې پس ته زموږ کور ته راغی محمود خان تیر سیلاب چې راوته د دې نه یو درې ورځې مخکې زموږ کور ته راغی
نو حالت او ته بیا ما دا خبر او کړی ته میټینګ راوړا دې بیا لار شو میټینګ راوونو غوښت بیا ما یو خط ورولې غدا اخبارات او چاپ کو هغه نه پسی بیا میټینګ راوونو غوښت بیا خونو پارټي کې مرکزی جنرال سیکرټری ته هم د اختیار شته پاین کې چې هغه با د پارټي میټینګ چې چیرمن پټې هم راغواړي به جنرال سیکرټری راوړي ما د جنرال سیکرټری اختیارات استعمال کړو او میټینګ راوغوښتو دته مې دعوت نامه ولېږله زه میټینګ له لاړم چې دی راوغواړم دې میټینګ ته راشي د شپې د زه ما په خلاف بیان ورکړو نو اصل کې په ما باندې داسې چارج نه و چې دی ما په هغې باندې وباسي او چې چارج نه وي نو جنرال سیکرټری څوک د پارټۍ نه نه شي ویستی دا داسې شی نه دی چې څوک د چا په دوکان کې ناست دی هغه یې وباسي چیرمن سره داسې خالصان اختیار نشته نه جنرال سیکرټری نه شي ویستی او چې ته وباسې هم د هغې توثیق په ته د مرکزي کمیټې نه اخلي د مرکزي کمیټې آلریډي په پنځشتم ما راغوښتی او په درویشتم باندې په یوویشتم د زه وویستم په دویشتم په درویشتم زموږ د مرکزي کمیټې میټینګ شروع کېده نو که فرض کړو د محمود خان یو اخلاقي برتري وی ده سره یو جواز وی دی به دې مرکزي کمیټې ته راته دلته به زما د ایستل توثیق کوله خو ده سره نه وه دا دغه جواز نه وه سره نتیجه دا شوه چې مرکزي کمیټې د ده ټولې فیصلې چې کوم دی دا رد کړې او په اتفاق رایې رد کړې زموږ لس له پاسه سل کسان مرکزي کمیټې وه په دې کې اویا کسان ناغلي وو اویاو کسانو په اتفاق رایې د محمود خان چې کوم تادیبي کاروانې کړې وې که زما خلاف کړې که د خورشید کاکا جي په خلاف شوې وه که زموږ د دې صوبې د اگزیکټیو په خلاف شوې وه که د رضامت په خلاف شوې وه که د بابت په خلاف شوې دا ټول زموږ مرکزي کمیټې رد کړې د ده بیانیه یې رد کړه د پارټۍ زړه بیانیه یې تایید کړه درېیم یې د ده د ویستلو او د ده چې کوم تادیبي اختیارات وو هغه یې سلب کړه هغه یې ماته راکړه مرکزی کمیټه چې کتا دی وېسته کده یو بل څوک دی وېسته پېشکی زموږ له خواته ته توثیق دی لکه مکمل اختیارات مال لکه او قومي کانګرس سره وښتو په وېشته متشتم اوس نو موږ په وېشته متشتم باندې قومي کانګرس سره وښته دی د په درې ورځو کې بل کانګرس سره وښتو نو که محمود خان سره یو دلیل یې یو منطق یې یا د ده په بیانیه کې زور یې دی ولې د خبرو نه یادیږي د ټولې دنیا ته راځي نیګوسییشن وکړو راځي مجلس وکړو راځي مذاکرات وکړو او خپله پارټۍ کې ول نه کې مختار لاله په دې کې خو په دغې باندې به ډېر تفصیلا بحث کوو چې 2008 نه په دې خوا باندې تاسو بیا په اول ځل باندې د مرکزي کمیټې چې کوم اجلاس یې دا وکړو د دې بنیادي وجوهات څه وو دا مرکزي کمیټې اجلاس چا نه راوخو په دې کې څوک ملوث وو په دغې به بحث کوو خو په تاسو باندې یو الزام دا لګي چیرې دوی په خیبر پختونخوا کې پارټي چې کوم دا کامیاب نه کړه څنګه چې دا په بلوچستان کې یا په کوټه کې په نورو ښارونو کې دا حکومت راغې پارټي مضبوطه شوه دغه شانتي په خیبر پختونخوا کې چې کوم دا پختونخوا پارټي کې دوی کمزوري کړه یا مضبوطه نه کړه یا د پارټي ته پختونخوا پی کیم ایف ته دوه څوک نه پریږدي ګوره داسې خبره ده مطلب حل تا که پارٹی جوړه شوې ده یقینا هم 1978 کې دلته الیکشن شو په پاکستان کې په صبح کې موږ دوه سیټه ګټلې هم یو اعلان شو یو نو ګټلې هلته هم موږ سیټونه نو قومي اسمبلی موږ یو سیټ نو ګټلې رښتیا خبره دا ده چې شهید عثمان خان کاکړ چې کله دې پارٹی صدر شو شپه ورځ کار یې وکړو دې کې له محمود خان هېڅ کمال نه و عثمان خان او د هغه سره چې کوم ټیم ملګری وو بنیادي طور دا پارټي هغه را شروع کړه د 2013 پورې دې ځای ته راورسوله چې دا پارټي د هغه صوبې تر ټولو لویه پارټي شوه سنګل لارجس پارټي شوه که ماته کریډیټ نه راکوي په کار د عثمان خان ته خور کړی عثمان خان ته هم دا کریډیټ چا نه ورکو دویمه خبره دا ده موږ پارټي چې ده دلته خو موږ داسې پارټي جوړوله لکه یو پلار چې مړ شي او پس مرګي زوی بلو شي جایداد یې ویشلی که نه پلار جایداد ویشي او پلار مړ شي
او د د مرګ پس بل جوړ شي هغه بیا په جیدات کې چې برخه پیدا کړي څو نگران کاری دلته خو یو یو سړی یوې پارټۍ ته تللی و خو دې باوجود موږ په دویشتو ضلعو کې دا پارټۍ جوړه کړه او دا پارټۍ د دې صوبې د جلسې د جلوس په حواله یو ډېره لویه پارټۍ وه د احتجاج په حواله یو ډېره لویه پارټۍ وه ګوره په تېر 2014 الیکشن کې موږ په دې صوبه کې درې دېرش صوبایي اسمبلۍ سیټونو باندې مقابله وکړه په 15 قومي باندې مقابله وکړه دا ساده خبره نه وه او دې صوبې دې پارټۍ ته چې موږ څوک راایستي دي زه حقیقت دا دی چې زه هم دا محمود خان په مرزۍ باندې ویستل شوي دي لکه مثال په طور ارباب همایون د نیشنل پارټۍ یو ډېر لوی نوم و د ارباب سکندر ورور و د پارټۍ جنرل سیکرټري و دا زموږ دې پارټۍ ته راغی بشیر مټه دې پارټۍ ته راغی موږ راوستو دا بیرسټر ایوب صاحب چې کوم دی د نیشنل عوام پارټۍ جنرل سیکرټري و دا زموږ دې پارټۍ کې شامل شو داود العزیز خان کاکا کډه زموږ دې پارټۍ کې شامل شو د زیدې د صحابۍ مشهور خدای خدمتګار دی د عمرا خان کاکا کډه زموږ سره شامل شوه د ډاکټر حبیب الله صاحب دی دا د بنو د مشهور خدای خدمتګار رامزاد خان دلی دا کورنۍ شاملې شوې زموږ سره قادر خان لالا دی کورنۍ زموږ سره شاملې شوې مانا دې صوبه کې چې څونه سیاسي نغریو دا خلک زموږ سره شامل شو په دا ځوانانو کې دا ډاکټر سید عالم دی شامل شو افتخار درنه دی شامل شو دا د پری توپان هغه ورور چې عمر خټک دی شامل شو یو د خدای دنیا خلک شامل شو اصل مسله دا ده چې له محمود خان یا د دې چې کومه غیر جمهوري رویه ده په دې کې خلک نشي پاتې کېدی مانا په دې صوبه کې به محمود خان ګرځېده د افتخار ګیلانی سره یې تعلق جوړ کړی او ځاني دوستي وه خلکو به پېښور ته محمود خان ناغلی او افتخار ګیلانی سره یې شپه کړې ده په دې باندې بار باب صاحب خفه کېده یا دې صوبې په باره کې به دې یو پالیسي جوړوله ارباب صاحب بې زمانه تپوس نه کوي پوښتنه نه کوي دارنګه دا د عین په باره کې چې موږ تجاویز ورکول بشیر مټه په دې باندې خفه شو بیا دا دوه نوي کې کیا درې نوي کې چې دلته د مسلم لیگ او د نیشنل حکومت مات شو په هغې کې محمود خان په خپل سر فیصله وکړه چې موږ ځو دې جلسې له ارباب چې په دغه جلسه په تلو باندې خفه و په دې اختلاف راغی ارباب صاحب دی او د هغو کیبینټ ما چې تا ته وي دوه نوي کې دی دغه شو صدر شو دی احتجاجاً استعفا ورکړه احتجاجاً استعفا یې څوک نه قبلوي محمود خان شیر علی بادشاہ راغلی او هغه وخت کې جنرل سیکرټري و زمونږ شیر علی بادشاہ دا استعفاګانې واغستې ما ته وایي بادشاہ جي دا احتجاجي استعفاګانې وي دا به نه منظوروي دل دا ما منظورې کړې ما محمود خان ته وویل رحیم صاحب ته مې وویل چې دا کار غلط وکړه دا مه کوئ دا خلک موږ ډېر په خوارۍ دې پارټۍ ته راویستې دا ټول کیبینټ دوی د پارټۍ نه وویستل دا په ریکارډ پراته دي دا د کومو خبره دي دا د درې نوې خبره ده 93 خبره ده خو بیا دا چې دا د شتګردي شورو شو زمونږ ثابت صبح یو ډاکټر دا فیصله وکړه چې دا محمود خان په دې د شتګردي باندې ولې خبره نه کوي خو دا باید راشي معنا سواد کې د شتګردي دا په باډا کې په خیبر کې په وزیرستان کې د شتګردي دا د پارټي چیرمن دی دا په دې مجلس کوي اخیرا کې موږ دوه ځله د پارټۍ جنرل سیکرټري ته دا خبره وکړه چې له محمود خان سره ټیم کېده چې زموږ صوبایي اگزیکټیو سره خبر وکړي مجلس سره وکړي دوه واره دا زموږ په ریکارډ شته ده ته موږ خبر ورنه که د دونه ټیم نه ورکاو چې دا ملګریو سره خبرې وکړي جی په دغه باندې دغه وخت کې د اعتراض هم کېدو په محمود خان باندې چې څنګه عوامي نیشنل پارټي د ترهګرو مخ ته ولاړه وه او ډېر لوی نقصان پارټۍ بیا موندو عوامي نیشنل پارټي او د محمود خان خاموشي یا د هغه کمزور سټانس و د طالبانو په حواله سره نو د دې بنیادی وجوهات څو دا وری دوه سره هغه وخت تاسو هغه وخت هم څه تاته کده وایم چې عوامي نېشنل پارټي ترانسوم ټیک نه دا خبره به کېدا چې اسمنګر خان کور ته نه راځي او محمود خان له کور نه راوځي دا زمونږ د پارټي چې ځینې خلکو سید عالم ډاکټر دی دی به دا خبره کوله چې محمود خان د کور نه راوځي او اسمنګر خان کور ته نه راځي خو ګوره دا اسمنګر خان دی هم 3 سالور سوا یا
د دې نجات ملګری شهیدان شو خو اصلي قوت ته چا ګوته ونه نیوه چې یاره دا کار څوک کوي محمود خان هم داسې په یو انټرویو کې به یې خبره وکړه خو پر دې چې راشي کمپینو کې په دا اسپندیار خان چې بم وډزېد او سړی پکې شهید شو ما په هغه روزه کرمشا ته ووی ویل محمود خان ته ووایه چې راشي پېښور ته دلته راشي دلته دا خلک ډېر یېرېدلي دي چې دې خلکو ته یو زړه ورکو دې خلکو ته یو باور ورکو زمون د ټولو کیسو به مطالبو به وجود دی نه راته حتی محمود خان یو سټیټمنټ ته د دهشتګردۍ په خلاف نه راغلی یو مبهم خبره به یې کړي چې دا چا راوسته نو چا راوسته یا مزمت کړی دی واقعا مانا دادا ګوره د لیډر څه ته وایي لیډر خو دې ته وایي چې هغه به په میدان ودرېږي هغه وخت هم ما درته دا خبره کړې وه چې که ته اسپندیار خان په شریکه په دې میدان ودرېږي دا جنگ د دهشتګردۍ موږ ګټو خو نه اسپندیار خان ودرېد نه دی ودرېدو ٹھیک بلا وجوهات کېدای شي او څه خو تاسو خپل شریکو هم کړل خو موږ په سوشل میډیا باندې یا د مختلف چې کوم مخالف ګروپ دی ستاسو په پارټۍ کې دننه هغوی یو الزام بل هم لګوي چېرې مختار لالا ته پارټۍ ډېر زیات مراعات ورکړل ډېر فنډنګ ورته وشو او ډېر ګاډي او بنگلې او داسې قسمه چې کوم مراعات دي دا مختار لالا ته ملاو شو پارټۍ مضبوطه نه شوه یا پارټۍ نه کار ونه کړو نو تاسو موږ ته ووایئ چېرې ستاسو سره ګاډي څومره دي جایدادو څومره دی کورونو څومره دي او دا دومره لویه سیاسي مبارزه وکړه نو ډېر سیاستدانان خو ډېر لوی لوی کورونه ډېر لوی لوی ګاډي او ستاسو اوس څومره اساسي دي ما په دې تېر زما خیال یو کال مخکې صوبایي کمیټې په میټینګ کې ما یو خبره وکړه ما ویل د محمود خان په مشرۍ کې یو کمیټې جوړه شي او هغه به دا تحقیق کوي چې د پارټۍ کې موږ نه وو پښتونخوا ملي هم پارټۍ کې د هغې نه مخکې د چا څه جایداد او څه اساسي وي او نه نیسو وي نو که یو چا باندې خدای پاک د سرو باران نه کړی یا د چا زوی امریکا او یورپ ته یا دلته کاروبار نه یو پیسې ګټلي دا به ټولې پارټۍ له ورکو دا په کار د زه بد شي د پارټۍ پاک کې سو د چیلنج اکسپټ نه کو هیچا غږ نه دی کړی زما د پلار پنځه چیرې به ځمکه ده په هغې باندې زمونږ ګزاره کېږي حقیقت دا دی چې تر اوسه پورې زما وروڼو زه ساتلم اوس مې چې کوم دی دا زوی مې دی دا څه کاروبار کوي او دا یو بل زوی مې دی څه کاروبار کوي زموږ د کور ګزاره پرې روانه ده ما دا الزام دی چې په پېښور کې ډېر لویه بنگله ده اوه کروڑو ده که دا اته کروڑو رښتیا خبره دا ده چې زموږ په کلي کې د هر چا کور شته او زما کور نشته په کې زه په خپل زوړ کور کې اوسېږم هم د مشر ورور کور مې دی موږ په روړۍ کې هغه له ورکړلې دا هغه کور دی زه د هغه سره اوسېږم په خپله باندې زمونږ یو دوه کمرې وړوکې اجرهګې ما جوړه کړې وه چې دا غټه اجره موږ جوړه کړه زما د کشر ورور جوړه کړه نو زه په هغې کې په خپله زما د پاتې کېدو ځای هغه دی هغه هم زما ځاني ملکیت نه دی سوای چې اجره زما د ورور ده او کور زما چې کوم کې تاسو پاتې کېږي دا سم ضرور دی کور مې د یو ورور دی کور نشته کور مې د یو ورور دی دا اجره مې د بل ورور ده خو زما په نامه ځکه دي چې زما مېلمانه ورته راځي زه پکې پاتې کېږم نو رښتیا خبره دا ده چې څوک را سره هم جایداد بدلوي څوک را سره هم دغه کوي هغه د پلار جایداد به مې وي د هغې نه مې کنډرې خرڅ کړي دي د هغې نه مې جایداد خرڅ کړی دی خو زیات شوی نه دی بله دا ده چې مثال ده چې څوک الزام لګوي دی د خپل یو رسید وښي چې ده څو چنده ورکړله مانه ته وایي چې دې سړي چنده خوړل ده نو ته به خپل یو رسید خی کنه چې تا څو چنده ورکړله په ټول عمر کې یا به یو بل سړی وایي چې ما چنده ورکړله یو سړی به معلوم وي که به نه یې معلوم موږ ټول یو بل ته معلوم یو چې د چا څه پوزیشن دی او د چا څه پوزیشن نه دی ټول موږ یو بل ته سي پیژنو د کور خلک یو دی یو بل سره بلد یو ٹھیک خو د دې نه علاوه مختار لالا یو بل تاثر داسې ورکولی کېږي او یو بل الزام داسې لګي چې محمود خان اوس هم د پارټۍ چې څومره هم هلې ځلې وې هغې ته چې کوم لالا مافیا یو ټرم دور راوړی دی چې یاره مختار لالا یا عثمان لالا یا رضا محمد لالا دا یو لالا مافیا چې کوم ده دا په پښتونخوا پارټۍ باندې قابض ده او د دوی د لاسه زموږ پارټۍ چې کوم ده دا پرمختګ نه کوي د نورې سیاسي ګټې ونه کړې نو دې الزام تاسو په کوم نظر ګورئ ګوره دا خلک وایي دا ګز او دا میدان اوس خو لالا مافیا او دی جدا شو
لا لا قام وهي قام بيا من جيو كنا من جداشو دي جداشو اس بمن دي تورا وغور چي دي پارٹی جوڑے کی ا دوے خبر ادا دے چي دادے دوی سر چوک دی پدی کہ یو سڑے دی اوخے چي دادی راوستی خا دام لا لگان راوستی خا چي دا یو یو سڑے دی دوی سر نن کانگرس تہ پسالتے لے دی پدی کہ یو سڑے ما تا اوخے چي دا سڑے چي دادل تکے من دا مافیا ہوئی دې خلکو یو سړی په پارٹی کې شامل کړی زبا د دې نه معافي مغواړم او سیاست پم پرېږدم ٹھیک تاسو یو سړی شامل کړی یو دا نواب ایاز جوګیزی صاحب او زیارتوال صاحب دا تاسو راوستي د محمود خان دی راوستي نواب صاحب چې کوم دی دا خو اصل کې دا صبح پارٹی خلکو راوستي دي کار خانو زیارتوال او عثمان خانو دی راوستي نواب صاحب دی راوسته او شامل کړه او بل استاد باورې دي چې نواب صاحب خپل دا خبره وکړه چې ما دې پارٹی ته یو سړی نه راوس شوري مې نه راوس ما ته بیا وی هم چې نواب صاحب به جبا سړی دا چې تم سنیټر هم کړي تم یې مینه هم کړي تم ایم پی اے هم کړي تم وزیر هم کړي ته ولې دومره نام کرامه چې دې پارٹی ته دې سړی نه راوس او الټا ویل لالا ما پیا څوک نه پریږي دې کې بس بنیادی طور پښتونخوا ملي پارٹی یا پکې چې زیارتوال زیارتوال یو سیاسي کارکون دی دغه نه دی دا سره اوس ته نه لري سیاسي کارکون دی ما نه اوس ټیک لاري غلطه اغست د کار څخه اغست د خدای په معنی ته سیاسي کارکون پی کې مې چې وا د دې دا داو چې را تنظیمي تور مونږ ډېر یو مضبوط پارٹی او د کارکون نو اخلا تر د چیرمن پورې د پوره حد پورې جمهوریت نظام قائم دی دا تاثر استاد وو او دی هم خو آیا کله چې په ساسو ګورنمنت جوړ شو په کوټه کې بلوچستان کې او هلته کې د محمود خان یو رول گورنر شو بل منیسټر شو بل راړې د څو محکمو چې کوم دی مشر شو بل د کور بل یو چې کوم وګړې دی هغه د بلی محکمې مشر شو نو دا خدا سیده چیرې دا نورې پارټیانې چې څومره هم دي په پاکستان کې هغه هم دا چل کوي چې خپل خاندان کې دننه ودی وي شي چې کله هم په حکومت کې وي نو تاسو خو دومره د جمهوریت دعوه کوئ مختار لالا خو په دغه وخت کې تاسو فکر دارو تاسو دې ته ولې لار پرېښوده د سیده اوسو لدی کې خو رښتیا خبره دا ده چې الیکشن مونږ وګاټه بالکل د پارټۍ د کارکون په زور وګټلې ده مانه هغه په سټرینګ هغه په سیاسي طاقت باندې مونږ وګټلې په دې کې نه د چا د نوابۍ لاسته نه د چا د خانۍ لاسته او دا هم حقیقت دی چې پښتونخوا ملي پارټۍ داسې تنظیم لاره چې خپل چیرمین ته ودرېده د دې تنظیم برکت دی چې خپل چیرمین ته نن دا پارټۍ ولاړه ده خو د دې پارټۍ د تنظیم زور شته که نه تنظیمي توان دی او دا ډېره ناشنا خبره ده چې دومره لوی پارټۍ چې کوم د خپل چیرمین ته ولاړه خبره دا ده چې کله دا واقعیت وشو الیکشن وشو هغه وخت محمود خان ته زه تللی وم ما ورځ احمد پسې لاړو مل میټینګ راوغواړه ما میټینګ راوغوښتو هغه کې دا زیارتوال مونږ پارلماني لیډر کو بیا د وزیران به مونږ ټاکل نور شونه به مونږ ټاکل خو دا خبره لیټ شوه بیا په دې کې دا غوسه وشو مونږ ته سوال جواب وشو چې تاسو دلته راشئ مونږ راغلو ما خیال دا خو کمره کې دلته مونږ دغه شو سال بیا لاړو محمود خان دلته په دې لاجس کې وو هلته چې مونږ خبر شو د خپل ورور نوم ورکړو ګورنرشپ او د هغې مونږ اختلاف وکړو دا وزیران نه ټاکل شي مونږ اختلاف وکړو چې دا تا بد کړی او دی شاید په هغې باندې خفه شو مونږ په دې باندې نه چې بل سړی به هم ګورنر کوو په دې مونږ ته دا وویل چې په تا باندې اقربا پروری تور ولګېد او دا زموږ تاریخ ته ډېر لوی تاوان نسی چې تا اقربا پروری وکړه له دې سره که څه هم بیا مونږ د ته دا خبره وکړه چې یاره بس دا سړی زموږ ګورنر دی خو د د چې کوم دی دا یو دښمن دی خیال و چې دا پارټۍ چې کوم دی دا ماتول غواړي یو په پارټۍ کې دننه یو ګروپ یې جوړ کړی د دې ملګرو د کردار کشۍ په باره کې دا ته چې ویل لالا مافیا او پلانې مافیا د دې ګروپ شاته دی وو دا بربند نیټورک په نامه باندې د خان شهید کاروان په نامه باندې دا ګروپونه یې جوړ کړو د درور پکې ډایرکټ وو تنخواګانې ورکولې پلیټونه یې نیولي وو سیم موبایل یې خلکو لا اغستې دا زموږ په خلاف د سوشل میډیا چې کوم کمپین دی کوو د په دې خبر هم د
په صلاح او ظلم او وی چې دې شاته تاسو یې لکه او دا مسله کده دا راوغواړه چې موږ یو میټینګ په دې باندې وکړو چې بس به وکړو هغه وخت کې زه د پارټي ډپټي چیرمین وم ما میټینګ نشو راغوښتی آیني طور آین یا جنرل سیکرټري راغواړي دا میټینګ او یا چیرمین راغوښتی شي نو رښتیا خبره دا ده چې دا د غیر روانه کړه بیا دا لس کاله په پارټي باندې دې حمله وه بل کار محمود خان دا وکړو چې د حکومت چې کوم دی بالکل د پارټۍ نه دغه کو باغي کو د پارټۍ یو خبره چا نه منله څومره وزیران ستاسو په دا چې زموږ وزیرانو دا چې سیکرټریانو سرکاري کې دا هغه صوبې بیوروکریسي وه دې یو سړي ته ویلي وو چې د دې پارټۍ د مشرانو خبره به نه منئ یو به زما خبره منئ یو به مې د ورور منئ د زوی به مې منئ د وراره به مې منئ د نواب ایاز به منئ نواب ایاز هم وزیر وو پکې دا یو څو مخصوص کسان چې هغه د دې خاص خلک وو له دې علاوه دا بالکل د پارټۍ نه آزاد کړه پارټۍ چې کوم کسان ټاکلي وزیرانو ته هغه کسان وزیرانو را وشړل د خپلو دفترونه نو وزیران کرپشن ته آزاد شو وزیران کمیشنونو ته آزاد شو وزیران چې کوم دی د خپلې خوښې سکیمونو ته آزاد شو حتی چې دا کوم پنډونو د وزیرانو او د ممبرانو دا به یې راوړل زموږ په خلاف باندې د رشوت په طور به استعمالول د پارټۍ د علاقایي پارټیانو یا د ضلعي پارټیانو په مقابله کې دوی ارګنایزنګ کمیټیانې جوړې کړې پردي خلک یې راوسته د هغو په ذریعه به پیسې تقسیمولې چې دا پارټۍ په کمزوري کړي تاسو دا خبره کوئ چې یاره پښتونخوا چې کوم ګورمنټ راغی د هغې چې کوم منسټرانو کوم کرپشن وکړو دا په خپله منئ چې یاره تاسو د پارټۍ سو یا هغوی کرپټ وو او بیا دغه د کرپشن پیسې چې کوم د پارټۍ نور ملګري وو د هغو خلاف استعمال کړی شوې زموږ خلاف استعمال شوې موږ خلاف استعمال نو تاسو چې په دغه وخت کې دا کوم اختلاف وو یا دا تاسو چې کوم اودوي نو په دغه وخت تاسو احتجاج ونه کو یا عثمان کاکړ موږ د لس کاله دا لس کاله ما عثمان خان مسلسل په دې باندې موږ دغه کړی دی جګړه کړله له ده سره لس کاله مسلسل مانا دی خدا پارٹی او قسمتا چې دا پارٹی کې کم اصولی عنصر وو یا جمهوری عنصر دی یا دا پارٹی کارکن دای مکمل استل غوخته دی به دا 50 کسان دی وباسو کله به شل کسان دی وباسو به کله وسو لالا ګاندی دا وباسو خدا خبره به کولی او مانا موږ دې شي ته ولاړو ودری دو ته دې دا غیر جمهوری غیر آئینی او غیر اخلاقی ته هم وایو معنا دا کم د دوی چې کم مضموم مزایم دې په خلاف عثمان شهید هم ولاړو زه هم ولاړو نور ملګري سره هم ولاړو یوازې موږ نه وو دا ټول ملګري دا موږ ودرېدو موږ دا کوشش وو چې دا خپله پارټي دا موږ یو کس ته هم نشو پرېښودی یو پنځو کس ته هم نشو پرېښودی موږ دا خپله پارټي هم بچ کوو خپل نظریات هم بچ کوو خپل تنظیم او خپل سیاست هم بچ کوو خو په هغه کې موږ داسې وګڼه چې تړډیرا د پوری کامیاب شو په دې کې زما په خیال باندې که تاسو چې ستاسو بلې د تاسو چې کوم نظر وړاندې کو چېرې په دې کې عثمان خان کاکړ ستاسو ملګری وو نو آیا موږ دا وګڼو چې یاره د عثمان خان کاکړ د مرګ نه وروسته د پارټۍ چې کوم د ستاسو کوم ملګرتیا وه دا کمزوري شوه او دا اختلاف چې کوم دی دا مخامخ راغی کولاو راغی او عثمان خان شهادت خونو یو قسم ته حقیقت دا دی چې کمزورتیا خامخا راځي ځکه چې عثمان خان یو ډېر لوی مورچه به سنبالوله شهادت نه پس موږ ته ډېر لوی احساس دی د ده د شهادت او د کمۍ او د ده البته د ده په شهادت پښتون قومي تحریک ته یو نوی ژوند میلاو شوی دی عثمان یوازینی شهید دی د پښتنو چې دا ټول ملت منلی چې دا زموږ شهید دی د عثمان خان نه علاوه یو سړی نشي ویلی چې دا زموږ ملي شهید دی چې هر پارټۍ کې څوک دی هغه عثمان ته احترام لري او د ده شهادت د یو ملي دغه ګڼي چې دا یو ملي شهید دی مرشا خبره ده چې عثمان خان ډېر لوی توانایي دی پارټۍ له ورکړله په خپل شهادت باندې په خپله وینه باندې البته شاید پارټۍ کې چې زموږ کوم مخالفین دي هغو دا خیال کاوه چې یاره عثمان نشته دی یا یوازې دی یا کمزوري شو نو دا د عملی وخت دی
Ia pe bani mai iuse și ei ce era o să ahoatea ce da zi ce nu răzi, nu ori mâncăm zuri chigun și ai da oahte ota ca o am la orșu cu partea bani. Care cu calmă că dacă bără să mă termin de la ma da partea ce mi-a întăvaze o vici, da car ma n-a da partea ce sună bătânzimida ia partea ce sună da بلاری خلق دې تستا یې مای تحصیل له تاسو ته شه سپورټ وي دا ته خبره ما وکړه میټینګ کې مو ته وکړه دا ته رضامه وکړه دا ته بابت وکړه دا ته خورشید کا کاجی وکړه واضح او ته دا خبرې موږ وکړې خو هغه وخت دوی پشا شو اوس نو دغه وخت شاید مناسب وګاڼو ما په خیال سره د پارټۍ چونکې بیانیه بدلول غواړي د پارټۍ نظریات بدلول غواړي سیاست یې بدلول غواړي هغې دپاره د پارټۍ په ادارو باندې قبضه کول غوښته د هغې په لار کې موږ خڼو نو به زموږ نه په دا طریقه ځان خلاصو دا تاسو د کوم نظریاتي اختلاف یا د پالیسۍ د بدلولو خبره کوئ لکه موږ دپاره لکه د حیرانتیا خبره هلو وه چې کله په بنو جرګه تاسو وکړه او په بنو جرګه کې یو اعلامیه دام راغله چې یاره افغان طالبان دې یو ډېره لویه جرګه وکړي او هغه لویه جرګه ته را روان د افغانستان مستقبل چې کوم دی دا ښکاره کړي یا بیان کړي هغې له دې څه لار جوړه کړي هغې نه وروستو چې بیا د محمود خان بیانونه موږ وګورو نو یو بیان داسې هم راغی چې یاره زه له طالبانو یو قسم له وزیر خارجه جوړېدل غواړم یا دلته د طالبانو چې کوم دلته کوم امبیسي ده په هغې د طالبانو کوم پروګرام و هغې له هم هغه لاړ نو تاسو ته دغه نظریاتي اختلاف هم ښکاره شو چې یاره د اوسه پورې د پارټۍ چې کوم د افغانستان په حوالې سره کومه پالیسي وه په هغې کې د یو یوټن واغستو یا یو کمپلیټ شفټ واغستو او دا ستاسو د مرضۍ خلاف کارو یا د پارټۍ د چې کومه بنیادي پالیسي وه د هغې خلاف وه ګوره محمود خان یوازې په افغان پالیسۍ کې نه ده افغان پالیسي خو زموږ دا وه چې طالب موږ د پاکستان یو پراکسي فورس ګاڼه دا د دې یو پراکسي فورس دی افغانستان په خلاف استعمالوو او د پاکستان په زور تللی دی هلته ناست دی محمود خان دا خبره په تیر دسمبر کې وکړه دې کې نه او مخکې دسمبر کې چې دا د پښتنو میوري قوت دی یو ډاینامو دی هغې سره موږ اختلاف وکړو چې دا ډاینامو نه دی دا یو ډېر ماینر اقلیت دی دا یو ماینر اقلیت دی او دا د پاکستان یو پراکسي دغه دی جنګي پورس دی د افغانستان د ډسټرب کولو دپاره استعمالوي او دا اشرف غني د حکومت ته ختمېدو پورې موږ په دې خبره متفق وو اوس نو دی چې دا خبره وکړله بیا بنو جرګه وشوه بنو جرګې د افغانستان باره کې څلور خبرې وکړې یوه یې دا وکړه چې افغانستان کې باید انساني حقوق ورکړی شي دویم دا چې یو پراخ بنسټ او اصول بنیاد حکومت جوړ شي دریم دا چې لویه جرګه دا وغواړي چې افغانستان لاین ورکړي څلورم د انتخاباتو یو ضربوله جل دی وټاکلی شي یو ډیډلاین دی وټاکلی شي چې انتخابات به کله کېږي په افغانستان کې ګوره دنیا کې د حکومتونو د بدلون د اقتدار د بدلون یوازینۍ لار انتخاب ده چې ته انتخاب ته لار وتړې او د قانون او د آئین لار دې بنده کړه بیا به خامخا خلک جنګ کوي ټوپک پر اخلي او که په افغانستان کې خدای مکر ټوپک چا راواغست د ازبکو شاته به ترکان ودرېږي د هزارګانو شاته به ایرانیان ودرېږي تاجکو شاته به روسیان او تاجکستان ودرېږي چینیان به ودرېږي طالبانو شاته به پنجابیان ودرېږي امریکان به ودرېږي نو افغانستان د یو ډېر لوی جنګ سره ته مخامخ کې لکه او دې چې مهار به طالب وي تاسو وایئ چې یاره دا تاسو چې کوم په جرګه کې کوم پوینټس یې ښودي او کومه فیصلې تاسو کړې وي د هغې نه محمود خان دې بیانو په شا شو په هغې کې بالکل محمود خان د هغې نه یو دغه کړی دی یو سل اتیا ډګري په شا شوی دی د دې وجه سره د دې وجه معنا له دې وجه دا ده چې محمود خان چې کوم دا زوړ سیاست و دا یې پرېښو زه په دا ووایم نورې وجه نه بیانوم دغه زوړ سیاست چې و دا د پرېښودو دی اوس طالب د افغانستان یو دغه قوت ګڼي یعنی یو جایز قوت ګڼي موثره قوت ګڼي موږ دا وایو چې دا اشغالګر یو خبره ده
دویمه دا وایو چې دلته پاکستان کې د پنجاب چې کومه استعماری مشینری ده دا د پښتون بلوڅ سندي او د سرایکی قومونو د غلامۍ باعث ده چې موږ ته پنجابي استعمار وایو د اوس ته پنجابي استعمار د دې سلوګن هم په خلاف شوی دی دی وایي دا به زموږ جلڅوک کې نه وایو ښه تر ما ته پوه شوې که نه دا کوم ټکی چې تاسو تر اوسه پورې وایي دا ټکی به دا بس نه وایي دی وایي چې دا ټي ټي پي چې ده دا د پښتنو بچي دي د دې سره به ښکر ناړم وایي دا ټي ټي پي والا ما ورته دا خبره کوله چې ګوره که ټي ټي پي د پوست سره یا د سټیټ سره جنګ کوي او زموږ په خلکو کار نه ساتي موږ به پیوم کار نه ساتو خو که ټي ټي پي راځي زموږ خلک وژني بیا چې دا د هر چا بچي د دې مخې ته موږ ودرېږو دا ټي ټي پي زموږ اویا زره خلک وژلي زموږ وطن یې لتاړ کړلی او دا پردي چې کوم دی ایجنټان دي نو ټي ټي پي په باره کې ده د پالیسي پنجابي استعمار باره کې ده د پالیسي د افغانستان د طالب په باره کې ده د پالیسي د ډیورنډ لاین په باره کې ده د پالیسي ډیورنډ لاین دی اوس وایي چې پاکستان کې کوم پښتون دی دا به اسلام آباد ته ګوري د افغانستان پښتون به کابل ته ګوري معنی دا ده چې ډیورنډ لاین به یو بین الاقوامي سرحد شي موږ دا خبره کوو چې ډیورنډ لاین مسله چې ده دا نه د افغانستان د صدر د وخت خبره ده نه د سیاسي پارټۍ د وخت خبره ده نه د یو پاچا د وخت خبره ده ما ورته دا خبره وکړه که د یو چا په دستخط تاکیږي خو عبدالرحمن خان دا دستخط کړی ده خو نن افغانان هم ګڼي چې دا تور عبدالرحمن دی دا غدار عبدالرحمن دی نو چې د عبدالرحمن خان هغه نه مني نو محمود خان دا به څنګه ومني دا یو افغان نه مني پر دې زموږ د پارټۍ پالیسي دا ده پر ډیورنډ لاین باندې چې دا مسله د لر او بر افغان ملت پورې مربوطه ده یو استصوابرای به کیږي یو ریفرنډم به کیږي په هغې کې به افغان دا فیصله کوي چې موږ دا کرښه منو که نه منو بل هیڅوک دا نه شي منلی ځکه دا ډیورنډ خو یو پیرنګی و یو استعمارګر و په موږ یې په زور راښکو دی دا نو موږ دا اوس خامخا دا ټیکم نالو چې ورانه وي البته د دې د منلو د نه منلو خبره په محمود خان پورې یا پښتونخوا پارټۍ پورې اړه نه لري دا په ټول پښتون افغان ملت پورې اړه لري ټیک دی کې خو مختار الله صاحب دا کوم دریځ چې دی دا خو د ډېر وخت نه دی او سو د پارټۍ بنیادي دی اوس دا دریځ نه مني دی اوس دا دریځ تاسو وایئ چېره نه مني خو داسې ده یو تاثر داسې هم دی چې کوم دور کې موږ تیریږو په دې دور کې شاید د محمود خان دا خیال وي چېره چې کوم جمهوري نظام تاسو ویدن د پارټۍ غواړئ دا په پاکستان کې ناممکنه دی چې یو نظام پارټۍ چې ځکه هره پارټۍ چې کوم ده پای د پوره حده پورې موروثیت دی هره پارټۍ کې تقریبا سوای د جماعت اسلامي نه چې د هغې چې کوم مشر دی هغه بدلېږي نو په دغه خاندانو کې دننه پارټۍ نه پاتې شوې دا یې واحد حل دی چې را موږ پارټۍ په مخکې بوزو دا په جمهوري نظام نه چلیږي او یا دا کم خبرې چې موږ د افغانستان سره تړو یا په دننه دلته کې زموږ چې کومه پالیسي وه د پنجاب استعمار ټکه استعمالول یا دا نورې چې څومره هم ستاسو تر اوسه پورې چې پالیسیانې وي دا پریکټیکل نه وي په دې باندې نور موږ سیاست نشو کولی په پاکستان کې یا دا د پرمختګ لاره نه ده دا کومه چې د اوسه پورې پارټۍ نیول وه نو اوس په دا پارټۍ چې کوم پالیسي ده دا به موږ بدله کړو او موږ به پارلیماني سیاست ته لاړ شو یا به خپلو وطن ته ګټه راوړو روډ به جوړ کړو سړک به جوړ کړو یونیورسټیانې به راوړو نو آیا زما یو تاثر داسې دی چې ما ته داسې ښکاري تاسو به دې تاثر ته په کوم نظر ګورئ دا بنیادي طور سوال دا دی چې موږ ځان په دې ملک کې څنګه ګڼو موږ دې ملک کې ځان آزاد ګڼو که نه محکوم ګڼو که موږ دا وایو چې موږ آزاد یو خو بیا مسله د لارې جوړولو ده د نالې جوړولو ده د سړک جوړولو ده د سکول جوړولو هسپتال جوړولو ده نو هغې دپاره خو بیا د پښتونخوا ضرورت نه راځي بیا خو مسلم لیگ او پی ټی آی پیپل پارټي دا پارټیان شته که نه بیا خو دا د نالې او د دغه سیاست ګلې سیاست خو هغه ښه کوي او زه به دا وایم چې انګرېز تر ټولو نه زیات دا کار ښه کاوه دا ملکه انګرېزانو سوری کړو پاکستان چې جوړ شو دی لا داسې نه رنده ایستی لکه دوی چې دا ټوله دا شپږ ضلې لاندې ټولو پیرنګیانو اوبه کړلې دا تر ټانکه پورې او تر انګو پورې او تر کواټه پورې او تر درګې پورې او د تورخمه پورې او د چمنه پورې او د جوبه پورې ریلوې لاین انګریزانو بوتل دی پاکستان پکې یو لویش پټلۍ نه ده غورځولې بیا موږ د انګریزو دې مخالف وو
تا د سکولونو بهتري نظام موږ لانګريز راکو هسپتالونو موږ لانګريز راکو بیا موږ د انګريزو لي مخالفو موږ ځکه مخالفو چې موږ ازادي غوښته موږ پاکستان کې ځان محکوم ګڼو ځان غلامان ګڼو موږ په دې ملک کې خپله سیاسي او معاشي خپلواکي غواړو ګوره دې ملک کې نن حالات تا دی یو خو هغه شیان دي چې په کانسټیټیوشن کې نشته لکه مثال موږ وایو د سینټ او د قومي اسمبلۍ اختیارات دا دی برابر شي دا پایین کې نشته پښتو ژبه لا نشته پلانې بله خبره نشته زموږ د وطن وعدت نشته پکې خو پایین کې چې څه شته هغه زموږ سره څوک نه مني مانه اوس دا د بجلی د نیټ پرافټ مسله ده یا د ګیس د نیټ پرافټ مسله ده یا د پټرولو د نیټ پرافټ مسله ده زموږ په زرګونو عرب روپۍ دا وخت هم په پاکستان پورې دی نه راکوي څوک یې نه راکوي ولې نه راکوي خو په زور یې نه راکوي خو په زور چې ستا مال څوک نیسي خو زورور یې دننه نیسي دغې ته موږ استعمار وایو اوس نو موږ دا وایو چې موږ په دې ملک کې محکوم یو زموږ د دې ملک اولنۍ مسله دا ده چې موږ دلته دا قومونه خود مختاره شو آزاد شو آزادي غواړو دې دپاره موږ وایو چې خپله پارټي جوړوو پښتونخوا ملي او پارټي موږ جوړه کړې ده چې ته پښتونخوا ملي او پارټي جوړوې په هغه کې به خامخا ته به کوم مسایل ډډرس کوې ته به هغه مسایلو ته هغه مسایلو سره به سروکار لرې چې کوم پښتونو سره مخامخ دی پښتون چې کوم دی هغه د معاشي مسایلو سره مخامخ دی پښتون د تقسیم د مسلې سره مخ دی پښتون د افغانستان د مسلې سره مخ دی پښتون دلته د خپل سیاسي برخې یا د سیاسي واک د مسلې سره مخ دی په دې ملک کې د قومي برابرۍ د مسلې سره مخ دی دا مسائل پښتونخوا ملي او پارټي ډریس کړی دي او په دې باندې ډېر لوی بریالیتوب راوړی دی دا چې محمود خان روډ گورنر کو یا ملګری وزیران شو دا خو د دغه سیاست په نتیجه کې وشو دا چې دا ځینې خلک دا وایي لکه ستا دا خبره چې یاره دا اوس نورې نه چلیږي خو دغه خبرې په دې موږ له خلکو ووټ راکړو او په دې بله که ووټ ورکوي نو په دې به پی ټی آی له ورکوي په دې به مسلم لیګ له ورکوي نو چې سړی مسلم لیگ د محمود خان سره کوي نو مسلم لیگ به بیا د دغه سره نواز شریف سره ول نه کوي نو تاسو مختار لاله چې کوم مونږ د خپل نظر وړاندې کوو چې را محمود خان په پارټۍ باندې د پالیسۍ باندې یو قسم لا بل شکل واغس یا یو ټرن واغستو بیا په تیره تیره دننه په پارټۍ کې دننه جمهوري نظام چې کوم دی هغه نه مني او خپل ځان چې کوم دی هغه پارټۍ باندې قابض کول غواړي نو بیا دې دومره پر اعتماد څنګه دی چې دې د پارټۍ چې څومره ستاسو په شانتې مرکزي لیډرشپ وو یا تاسو وایي یا رضا محمد هو یا د هغو نور ملګري یا د عثمان لالا کورنۍ چې کوم ده یا نور چې کوم ستاسو واحد ایم این اے ایم پی اے دی په زیر په بلوچستان اسمبلی کې او دا ټول په یو ځای باندې او یا کم میټنګ چې تاسو کړی وو په مرکزي کمیټې دغه ټول چې کوم دی د پارټۍ نه وویستل او ستاسو په پارټۍ کې یو واضح چې کوم دی تقسیم ښکاري نو دې دومره پر اعتماد ولې دی د چا په دومره ډاډ باندې دی چې د دومره لوی فیصلې کوي او د پارټۍ دومره لوی خلک چې کوم دی کوم چې د هغوی سره دومره لوی سیاسي مبارزه کړې ده د پارټۍ نه وباسي هغوی یو طرف ته کوي ماشاءالله دې پر اعتماد نه دی د بوکلاټ کار دی د بوکلاټ کار دی د په دې پیږي چې دوه ورځې وزي زما موقف کمزوري کیږي زه پاټه کې کمزورې کېږم دا گزار ځکه کړی دی دویمه دا خبره ده چې د پاټۍ چې څونه کارکن دی پاټۍ کارکن د خپلې پاټۍ سره ولاړ دی محمود خان چې اوس کوم خلک راغواړي دا مانا سیاسي خلک نه دي دا داسې خلک دي د تعلق خلک د رشتې خلک د نصب خلک د قبیلې خلک دا نمونه خلک دي محمود خان په سیاست کې بالکل قبایلیت چې کوم دی دا قاعده متعارف کوي د تنظیم نه رسمي سیاست ته لاړو دا رسمي سیاست نه دی نور پارټیانو کوم چې سیاست کوي معنا نور پارټیان خو هم دا نه کوي چې په کوم قبیله سیاست کوي کومه قبیله باندې بول سیاست کوي محمود خان قبل او چې ویډیو لیک شوی دا چې دا د څو زو د کاکړو جګړه ده لکه موږ نه څو زیو نه کاکړو موږ جدا خلک شو منګه دې پارټۍ کې د خدای دنیا قبیلې دي دنیا موږ د پښتنو سیاست کوو نو محمود خان رښتیا خبره ده دا چې دی د بوکلاټ کار شوی دی یېرېدلی دی او دی په دې پوهېدلی دی چې د دې خلکو په موجودګۍ کې دا ما چې کومه لار اغستې دا مخ ته نشم تللی معنی عین به نه منم منشور به نه منم بیانیه به نه منم
جمهوریت په نمنم ادارې بنمنم دا پښتونخوا ملي عام پارټي کې نور نشلې ده دا سیاست پښتونخوا معنی ملي عام پارټي معنی ادارې به پښتونخوا ملي عام پارټي معنی جمهوریت به پښتونخوا ملي عام پارټي معنی کنستټیوشن به پښتونخوا ملي عام پارټي معنی اجتماعي قیادت به پښتونخوا ملي عام پارټي معنی اجتماعي دانش به پښتونخوا ملي عام پارټي معنی د پارټي منشور به هله بڑا پارټي چلیږي خودی کې مختلفه یو بنیادی خبره دا هم ده چېرې محمود خان چې کوم دی کده ته خدا یره نو چېرې چې کوم پارټي دا یا تاسو چې کوم مرګری دی دوبه په مرکزی کمیټه اجلاس راوړی او ما بر چیرمنشپ نه لري کی د خپل چیرمنشپ یې دو تاسو د سیسی را دلرله یا دغه اختلاف چې کوم دی لکه څنور څه ځای خو نه بغیر د تاسو کوم دا وکړي دا خو نور د سیرا نه وایي ښه خبره ده چې کوم دی لري کولې خو ما ته نن هم مرکزی کمیټه د اختیار را کړل ویل دی کا مونږ دی لري کړم او ته کانګرس تراشه د خپل بیانې سره راشه راشه دا کانګرس مونږ راوخته دی په وشته متشتم دا خلک پیس کا دا ته چې څه ویل غواړي د کارکون ته بیان کا کله کارکون تاسو سره ومنله مونږ به سره ومنو کنه اصل محمود خان خپل کارکون نشي پیس کولای خپل پارټي نشي پیس کولای هغه اوس داس خلک راغواړي چې هغه سیاسي خلک نه وي بس چې دی وایي علي پاغه وایي علي چې دی وایي بیا هغه وایي بی په دې معنا داسې یو قسم ته د هغه خلک چې د نزیاتو خلکي محمود خان نه د هغو جواب لري نه هغه پیس کولای شي دې کې یو بنیادي سوال زما دا هم دی تعالی شهره د اوسه پورې پارټۍ د یو شخصیت تشریح کوله زیاته به کوله داغه چې کوم پروجکشن ده به سیوا کو هغه محمود خان د یو مشر په هیڅ باندې مخامخ د پارټۍ یو فیس او هغه مخامخ کېدو د دین علاوه چې کوم نور سیاسي چې څومره هم لوی لوی خلک اوسه په پارټۍ کې دننه هم مرکزی قیادت کیو دا هغه هغه شانته پروجکشن نه کېدو هغه شانته مخامخ نه راتل او داغه نقصان زموږ خلکو دا هم دی چې په پارټۍ کې دننه کېږي کارکون خو په دغه باندې واضح پوهه خو بهر داسې ښکاریږي چې را محمود خان یو ډېر لوی اثر لري په خپل پارټۍ باندې چیرمن دی او په دغه پارټۍ کې دومره به څوک نه وي چې دغه پارټۍ ماته شي یا دغه پارټۍ د چې کوم پالیسیز دی د خلاف ودرې شي یا د نورو پارټیانو کې چې څنګه لکه په عوامي نیشنل پارټۍ کې افراسیاب خټکون د خلکو بشرا ګوهر وه لطیف لالا او یا داسې بنیادي چې څومره هم تکړه مبارز خلکو هغه وویستلی شو خو د عوامي نیشنل پارټۍ کې هغه پرخ یا هغه تقسیم رانغی نو آیا تاسو نه ګڼئ چې یاره تاسو په وخت باندې دومره لوی دله اختیار او دومره لوی مخه ورکړه چې نن تاسو د دې حالاتو سره مخامخ یې مانا یو په استری کې د پرد رول دی یو کام دی هغه یو سیاسي تاریخ دی د هغه به یو څوک چیرمین وي یو څوک پیسه دري هغه محمود خان دی خو ټیک خبره ده اوس محمود خان هغه خبرې به خلک مني او هغه خبرې به خلک مخته ځي چې د خلکو د زړه په نبض باندې لاس کېږدي او خبره وکړي او که دا محمود خان د خلکو د زړه خبره نه کوي او خپله ورته بې خلک نه مني یو معنا دا ده چې شخصیت پرستی ده شخصیت پرستی چې دا ډېر معنا دا ده چې ډېر غلط شی دی ډېر ناروا څیز دی په دې باندې چې شخصیت پرستی تنظیم خوري اجتماعي لیډرشپ خوري اجتماعي قیادت خوري اجتماعي دانش خوري مطلب دا دی که محمود خان واقعي لکه څنګه چې تاسو ووي او دا تر یو حده پورې ټیک ده دا د پارټۍ ډېر لویه غلطي وه چې دا کار یې کړی دی او دا په پښتونخوا کې نه په کار ده هر پارټۍ د شخصیت پرستۍ نه خلاصه شي ګوره انسان چې هر څو نه جرأتمند شي د ده جرأت د اجتماعي جرأت نه زیات نه شي کېدی دی چې هر څو نه دانشمند او دانشور شي د ده دانش د اجتماعي دانش نه سوا زیات نه شي کېدی زیات قوي او صحیح نه شي کېدی دنیا په دې اتفاق کړی چې اجتماعي دانش او اجتماعي جرأت تا به وي نو هغه اوس د نوې زمانې خبره دا ده چې د اپرادو په ځای باندې به ادارې دا کار کوي
تامن چه مرکزی کمیتی داو قومی جرگه دا تا خود دغه شهره کنا کورز منگا دا کام دا پختانو لیا مسئله سدا منگ مسئله دادا چه منگ دا کام تا اداره اندیور کری دانن چه افغانستان که دا کم بد حالت ته منگ اداره ور نکری یورپ و پتی می اداره ور کری منگ احمد شاہ بابا افغانستان جوڑ کو دیر بہترین سڑے او دیر جمہوری سڑے او خو آده چا خبر ده ده اس پا شابانی مر شو ده تا ازگار نشتی چی داری ور کی بیا زامنو نسو ایو بل پوجلو ده اقتدار ده پار شروع کرا پارلیمنت ورنک جمهوریت ورنک این ورنک داغه نتیجه ده شو چی افغانستان ده دنیا پا پسمنده ترین مل پانی نن بدل لیا و نن سٹیٹ پیچیت پانی موجود خدای خبر چی پاتی کی گی کنا از مونږ د کام نن مسله هم دا ده چې مونږ خپل کام ته ادارې ورکو د افرادو په ځای باندې ټیک ته محمود خان دی یا باچا خان دی یا اسپندیار خان دی یا بل خان دی دې ته په کار ده مونږ احترام ولرو البته مطلب دا دی چې مونږ باور په کار ته په خپلو ادارو وکړو په سیاست کې د پاټۍ په ادارو باندې وکړو په حکومت کې په پارلمان باندې په خپل عدلیه باندې په خپل دغه باندې څه ته وایي چې دا به میډیا ده یا نورې ادارې چې دي په حکومت کې په هغې باندې مونږ تکیه وکړو ٹھیک نو مطلب دا دی چې مونږ په دې کې برباد شو چې حکومت کې مو هغه شونه جوړ نه کړو په پارټیانو کې دلته چې زمونږ کومې ادارې وې هغه ادارې د یو سړي د سوري لاندې دونه مونږ متاثره کړې چې هغه ادارې مونږ کمزورې کړې نتیجتاً پختون کام سل کلن تاریخ ته چې ته وګورې سیاسي جدوجهد موږ څه حاصلات دي زموږ هیڅ حاصل نشته مطالعه یو تاثر دا هم دی چې هله که د پښتون خوغا ملي پارټي چې کوم حکومت راغی دا کوم حکومت چې راغلی په بلوچستان کې د پارټۍ کې ډېره کمزوري کړه او که په پارټۍ دویم حکومت راغلی وای نن په پارټۍ شکل هم نه و دا تاثر ټیک ته غلط ګوره پارټۍ خو دویم حکومت راتلی نه شو دویم حکومت خو بهله راتلی چې پارټي په طاقت کې وی او خلکو له ووټ ورکولی نو چې کله خلکو ولیدي چې دې وزیر له زه ووټ ورکوم د زوی په دفتر کې کینولی دی او ما دفتر ته نه پرېږدي زه هغه کارکون یم دلته زموږ یو ملګری او د دې ژوب په دا پېښور کې یو دیوال هغسې نه و پرېښودی د پښتونستان زنده آباد او پښتونخوا زنده آباد او محمود خان زنده آباد دی پرې کړي وو دا د وزیر دفتر له تللی وو او وزیر څوکیدار بیا نه پرېښو زه وزیر یم که ته وزیر چې دا سړی دې راوستی دی نو اوس دغه سړی بیا ووټ ورکړي ٹھیک مختلف تاسو خو پوره بحث هم وکړو په چې څومره هم د پرمختګ مخکې لار ده تاسو کول څه غواړئ خو لږ که په اسان الفاظو کې مونږ په دې پوه کړئ چې کومه روانه کانګره ده یا په دې 28-29 تاریخ باندې کومه چې راوښتې ده مرکزي کمیټې په دې کې تاسو څه فیصلې کول غواړئ ګوره کانګره کې خو مونږ خپل آئین منشور باز کوو خپل آئین او خپل منشور د یویشتمې صدۍ د تقاضو سره سم په هغې کې ترمیم او اضافه کوو دویم په دې کې مونږ خپله بیانیه چې ده دا مونږ د نوي سره باز کوو چې زمونږ کومه زړه بیانیه ده په دې کې څه شونه نوي اچول غواړي څه پکې زاړه راغسته غواړي تاسو به یو نوي بیانیه سره راځئ او معنا هغه بیانیه چې کانګرس یې تایید کړي ٹھیک درېیمه خبره دا ده چې په دې کې مونږ خپل لیډرشپ په نوی دغه کوو رامخامخ کوئ مرکزی اگزیکټیو به په دې کې منتخب کیږي مرکزی کمیټي به جوړیږي قومي جرګه به جوړیږي په دې کې به ځوانان وي ولې په نه ځوانان دې کې بار څوک دي مطلب دا دی دا به وي بله خبره دا ده چې مونږ د سیاست یو خاص طرز چې کوم دی دغه کوو که څه هم په کتابونو کې دا طرز روغ خو عملي شوی نه دی مونږ اراده دا ده چې مونږ به پارټي داسې پارټي جوړوو چې د کارکون پارټي د خلکو پر د ولس پارټي هغه پارټي چې پایین کې کم ټایم د میټینګ لیکلی په هغه ټایم به میټینګ کیږي که کانګرس وي کانګرس به په ټیم کیږي که قومي جرګه قومي جرګه به په ټیم کیږي پارټۍ کې به جمهوریت وي پارټۍ کې به شخصیت پرستی نه وي اقربا پروري به نه وي په دې معنا چې کومې فیصلې پارټي وکړي دا به عملي کیږي یو داسې پارټي به انشاءالله خپل کام ته ورکوو د تاسو چې کومه خبره کوئ په دې کې ستاسو څومره په دې باندې پوره امید دی چې یاره ستاسو سره به د پارټۍ ملګري چې څومره هم دي دا ودرېږي تاسو به په دغه پارټۍ کې دننه پاتې شئ دغه پارټي به چې کوم ده دا به کلیم کوي او پښتونخوا ملي پارټي که نه یوې نوې پارټۍ طرف ته به ځئ ګوره مونږ
سل پیسه ده زب پبرونگی دم چه ملگری ده دی پیکر سر والاڑ لی سمان ده پارتی اداره ده دی پیکر سر والاڑ دی مرکزی کمیٹه و سر والاڑ ده تیر تاریخ چیم تاریخ ده تیر اتوار ورد چه ده تیر اتوار پینجشتم تاریخ چی شو اسمیه دی تیر ده وست ده اتوار چی تیر شو خواه تا دیر واز بانده من دلتا ده صوبای کمیٹه میٹینگو کو بخیبر وقت پاکی آو د دې صوبایي کمیټې ټوله زموږ دا لاین تایید کړ جنوبي پښتونخوا کې چې کوم ځای د صوبایي کمیټې میټینګ وشو هغه هم زموږ لاین تایید کړ مرکزي کمیټې د وړاندې تایید کړی په ضلعو کې دا تایید دی نو په دې معنا زموږ سره د کارکن سل پرسنټ تایید دی موږ هم دا پښتونخوا ملي هم پارټي یو دا زموږ پارټي ده دغه زموږ عین دی دا یو منشور دی محمود خان چې کومه بیانیه کوي دا بیانیه زموږ د منشور خلاف ده دا زمون د پارټي د بیانیه خلاف ته په کار محمود خان نه یو پارټي جوړ کړ تاسو څه ګڼئ چې تاسو څومره فیصد خلک تاسو د پارټي خلک تاسو سره تاسو د بیانیه سره ولاړ دي مانا زمون د پارټي په دې صبح کې 55% 55 نه بلکې 50% خلک زمون سره ولاړ دي خیبر پختونخوا کې جنوبي پختونخوا کې زمون سره یار زه مچې دا 20% نه زیات خلک زمون سره ولاړ دي ټیک دا چې زه هم دا به زه کم از کم به ټیک کم از کم زه یم مختار تاسو چې کوم خبر وکړه چې او یا پیسه د خلک په جنوبي پښتونخوا کې ځکه ستاسو پارټي هلته زیاته مضبوطه ده په نسبت د خیبر پښتونخوا نو دا به د پاکستان په تاریخ کې په اول ځلې چېرې د چیرمین خلاف دومره کلیر میجارټي ودرېږي او هغه د خپلې بیانیې سره او د خپل منشور سره ودرېږي اصل خبره دا ده چې د چیرمین د غلطو اقداماتو د چیرمین د انشیکنو اقداماتو په خلاف ودرېده چیرمین سره موږ خو څه ځاني اختلاف نه لاره موږ وایو چیرمین وایي زه پاکستان کې عین غواړم خو خپله پارټي کې عین نه مني چیرمین وایي زه پاکستان کې د پارلمان بالادستي غواړم خپله مرکزي کمیټې او خپل پارلمان نه مني چیرمین وایي زه په ملک کې چې کوم دی د قانون او د چی شي سپریمیسي غواړم د خپلې پارټۍ منشور نه مني نو دا ډېر لوی تضاد دی لکه خو دا تضاد موږ ته ناشتا ځکه ښکاري چې موږ د دې تضاد عادت نه یو په پاکستان کې او دومره کلیر او دومره لوی تقسیم په نورو پارټیانو کې چېرته هم نه راغلی بلکې چیرمین ډېر لوی لوی خلک ویستي دي مختلف پارټیانو او د هغوی بیا بلو پارټیانو له تللي یا د مخې سره ورک شوي دي د سیاسي نظام نه بهر شوي دي مختار لاله مخکې ستاسو په پارټۍ کې د زنانو هغه شانتې یونټس نه وو د هغوی هغه شانتې تنظیمي سټرکچر کې هغه شانتې نه وو یا که وو دغه یونټونه ولې ختم کړی شول او تاسو په دې تیر کانګره کې ښځو لپاره موقع ورکړه او د هغو د یونټ یا د هغوی د سیاسي چې څومره هم ستاسو سټرکچر دی د نظام د برخه کولو یو کوشش کوئ نو دا مخکې ولې نه وو اوس تاسو ولې کور غواړئ ګوره تیر وار هم ما عثمان خان شهید په دې باندې د خپل مشر سره ډېر بحثونه وکړو خو ده دې ته نه تیارېده محمود خان نه تیارې ده دې ته ده بده ماته موږ ته به وي دا سړی تاسو پاټې ته راولې ښځې به زه راولم دا دونه مسله نه ده دا به مشر وي مشر به وي اوس دا ده چې هغه خبره خو یو عامیانه خبره وه چې ده کوله ګوره چې نیمه دنیا په کورونو کې ناسته یو تا محکومه ساتلې غلامه ساتلې دا نیمه به څنګه ازادي اخلي ښځې زموږ د ټولنې 52% برخه ده او د ښځو ډېر لوی رول دی لکه په سیاست کې دا چې موږ وایو دا نومیالي خلک دي دا ټول ښځو پیدا کړي دي لکه دا هغو بچي دي نو مانا دا زموږ میندې هم دي دا زموږ خویندې هم دي دا زموږ لوڼه هم دي مانا یو بلها رشتې دي ورسره زموږ نو موږ به انشاءالله خپلې خویندې میندې لوڼه دا به راوباسو دا موږ د خپل کامي تاریخ سره ودرو سل کاله مخکې باچا خان دا کار کاو په دې تاریخ کې راوستې او دې کې به ته زه یو عرض وکړم چې دا تاسو خبره وکړله چې دا عجیبه خبره ده رښتیا خبره دا ده که دا کار نن چې پښتونخوا ملي هم پارټۍ کې وشو یا خلک کوي د پښتونخوا پارټۍ کارکونې کوي که دا کار زموږ پخوانو مشرانو کړی وی په خپلو تاریخونو کې موږ به شاید نن دا حالات نه و لکه دا چې کوم نن زموږ دی ګوره سټینډ به اخلي یو څوک به خفه کوي خفه دې شي موږ ته د محمود خان خفه کول ډېر ګران وو اوس راباندې هم ډېر ګران دي محمود خان سره زموږ ډېره خوږه ملګرتیا ورورولي وتې ده البته ما ورته مخامخ وایم محمود خان ډېر راباندې ګران دی خو د دې خپلې پارټۍ او د خپل کام نه راباندې زیات ګران نه یي
مختار الله یوازینی لار جمهوریت او په دې باندې ټوله دنیا چې کوم قومونه دي متفق دي او جمهوریت واحده لار ده چې را تخپل قام د ستونزونه وستې شي خپل ملک د ستونزونه وستې شي مونږ به غواړو چې داسې یو سیشن مونږ د محمود خان سره هم کینو او دا چې کوم تاسو سوالونه په هغه باندې پورته کړل دا د هغوی نه هم جواب کړو د هغوی نه د هغوی رایې هم واخلو او د هغوی سره هم دا مجلس چې کوم دی دا بحث کړو ستاسو د وخت یو جهان مننه کوشش به کوو چې یو بل سیشن هم ستاسو سره کېږدو او ستاسو نه ستاسو د سیاسي ژوند په حواله سره نور هم زده کړه وکړو نور هم خپل خلک خبر کړو او یقینا نن ډېر زیات خوند وکړو ما ستاسو نه ډېر څه زده وکړل او د ډېر سوالونو او جوابونو به زموږ خلکو ته میلاو شوي وي ډېر زیات مننه عزت اوس عزت اوس